دا ولایت مرسل محمد انیب ګردیوال د تلی په 12مه د بیسودو ولسوال محمدی صاحب زاده لیسې د درسي بهر څخه سارنه او لیدنه وکړه. نوموړي د لیدنې په ترڅ کې د دې لیسې یو شمیر ټولګي وکتل او د ښوونکو نشتونی اساسي ستونزه وبلله. د لیسې مدیر د ولایت مرسل پوښتنو ته په ځواب کې وویل چې یو شمیر ښوونکي د پوهنې ریاست له لورې سیمینارونو ته ورپېژندل شوي چې له امله یې درسي بهر له ستونزو سره مخ شوی دی. د ولایت مرسته د پوهنې رئیس ته د پوخانی امر په تعقیب یو ځل بیا جدي لارښوونه وکړه چې سیمینارونه ښوونکو ته په دوو وختونو کې ترتیب کړي تر څو د زده کوونکو درسي بهر ته زیان ونه رسیږي. نوموړي پوهنې رئیس ته لارښوونه وکړه هغه ښوونکي چې د سهار لخوا د تدریس مسؤلیت لري ورته ماسپخین او هغه ښوونکي چې ماسپخین تدریسي مسؤلیت لري ورته سهار کې سیمینارونه جوړ کړي. دغه راز د یاد لیسې مدیر څخه د چارو د ښه تنظیم او زده کوونکو نظم له امله ځانګړې مننه وکړه.